وګورو نبی کریم سلام خلکو ته یو میسج ورکړو چې راځئ امن طرف ته راشئ، آدابو ته راشئ، ریسپیکټ ته راشئ. نو د دې عباداتو مخکې دا موږ سره چې زړه کې کوم ایمان دی که نه، دغه لحاظ دی، دا همدغه کرکټر دی، دغه مورالټي ده، دغه چې کوم دی زمونږ امن دی. علامہ اقبال وی افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، هر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. نو که دا اوورسیز هلته څومره چې کوم دی کار کوي، دا زمونږ مقدر ستارې دي. کې لحاظ چې دی هغه ډېر زیات ختم شوی دی. زما سره د سوات جیل سپرنټ ایوب باچا موجود دی. باچا صاحب، لحاظ په معاشره کې ختم شوی دی. په دې باندې تاسو په خپلو خبرو کې خوا او شا خبره هم وکړه. که په معاشره کې لحاظ راشي نو ډېرې خبرې به حل شي، جرمونه به ورسره هم ختم شي. بسم الله الرحمن الرحیم. څه ډېر زبردست کوېسچن دی وکړو. جواب خو بیا ډیټیل سره پکاري، خو بهرحال زه به یو څو ټکي راواخلم. که تاسو وګورئ نو مونږ مسلمانان یو او زمونږ د دین ابتدا د آدابو نه شوې ده. ټیک دی جی. لکه که تاسو وګورئ نبي کریم سلام خلکو ته یو میسج ورکړو چې راځئ امن طرف ته راشئ، آدابو ته راشئ، ریسپیکټ ته راشئ. په وړو شفقت شروع کوي، د مشرانو عزت شروع کوي، او ځان کې مورالټي راولئ او کرکټر بلډ اپ کوي. نو د داسې لاول دا خبرې چلیدلې دي. بیا که تاسو وګورو نو چې کله د ایمان طاقت راغی، کله چې د ایمان پاور زړه ته راغی، د هغې دپاره بیا د یو کمانډر، د هغې دپاره بیا د چوکیدار ضرورت و، هغه بیا د عباداتو په شکل کې راغی. نو د دې عباداتو نه مخکې دا مونږ سره چې زړه کې کوم ایمان دی که نه، همدغه لحاظ دی، دا همدغه کرکټر دی، دغه مورالټي ده، دغه چې کوم دی زمونږ امن دی. باچا صاحب، ډېر څومره خوشحاله و چې 40 سټوډنټان په معاشره کې انسانان جوړ شو، والدینو هغه خوشحالي دی، ولا هم ستا خپل زړه څومره خوشحاله؟ زه خو نن لکه څه د ټیکنیکل ایجوکیشن سپیشل چې کوم مطلب چې ډیګري هولډرز دي او دی هغه لکه چې پروفیشنل ډیګري ورسره راشي، نو دا تا با اختیار کړه، امپاور دې کړه، او د دوی چې کوم دی لارې دې مخکې ته وتګوله وکړې. نو زه نن ډېر خوشحاله یم چې زما د لاسه یو 40 کسان امپاورډ شو. دې ته زه امپاورډ خلک وایم. او عامه ډیګري چې وي که تاسو سوچ وکړئ نو خلک په جابس په ګرځي، یو څه بل څه په ګرځي، او بیا ورته مونږ وایي یاره وایي دا انامپلایمنټ دی که نه، انامپلای دی. اوس دلته دا ډایرکټ چې کوم دی نو امپاورمنټ دی. نو دا امپاورمنټ زه اپریشیټ کوم او ډېر خوشحاله یم چې داسې ګریجویشن سرمني مې اټینډ کړه. او د سپیشلی به د بخشیر صاحب صدر صاحب په ډېر زیات شکریا ادا کوم، او دا دوله ورکوم چې یاره په دې سوات کې داسې پروګرامونه شروع کړي. ما خو به د فیسبوک په لارې لیدو، دا راته پته نه و چې د کمال سړی دی چې دی په هر فن کې چې کوم دی ځان ورنیستلی دی. بیا د سادات د سعودي عرب مشر هم دی، هغه هم دی. دا هم دی. دا راته باچا صاحب اخرنی میسج د علامه شوکت چې د دې ټول شاته په پاکستان کې دا ټول ادارې چلوي، حسنین کالج، یونایټډ کالج، د ده والد صاحب باچا روان صاحب په سعودي عرب کې د ناداره د مسکینانو خدمت کوي. بیا ملک دلدار د فیملی ورسره ډاکټر نجیب، د دې پښتنو د سعودي عرب د ریاض د پوره خلیج سټرګل ته به کوم نظر؟ زه خو دا وایم که نه چې یو ښه علامہ اقبال وی افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، هر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. نو که دا اوورسیز هلته څومره چې کوم دی کار کوي، دا زمونږ مقدر ستارې دي، دې ته مونږ مقدر د ستارو په دغه باندې، او دا زمونږ امبیسډر دي. د دې ښه کرکټر، د دې ښه چې کوم دی مته سوچ، د دې ښه چې کوم دی سفارتکاري، دا زما د انټرنیشنل دنیا کې زما د ملک نوم روښانه کوي. او زه دې ته چې کوم دی په یو ډېر درناوي سره په ښه الفاظو کې او سلوټ ورته پیښ کوم.